یو چا د مسلو منځ کې راګې رکړه سندره، زمانه یې د غر په سر کې هی رکړه سندره. د نوم د زاهدان برانه ګرځي لرې لرې، په دم کې مې د ځانه را چاپې رکړه سندره. په منځ کې د ګلرنګو د هورو قصې راوړې، وایې زنن د ما باندې ګنډې رکړه سندره. هغه راته غوږ غوږ وبلې، ختمه خو وختي وه، خو ما ورته مصرو مصرو کې ډېر رکړه سندره. سوالونه یې کول را باندې، شک یې د طالبو، خو ما ورته درمانه زر زر تېره کړه سندره.